بسم الله الرحمن الرحیم. د تیر درس په تعقیب نن په وینډوز کې په کیبورډ باندې خبرې کوو. کیبورډ داسې یو ډیوایس دی چې تاسو روزمره دغه سره هر ورځ ارتباط لري، هر ورځ دغه څخه استفاده کوي. دا چې تاسو دغه څخه هر ورځ استفاده کوئ، حداقل باید د دې بټنو په نومونو او په وظایفو باندې پوه شي چې کوم بټن څه نوم لري او څه وظیفه ترسره کوي. نو دې نه مخکې چې زه د کیبورډ په وظایفو باندې خبرې وکړم، راځم تاسو دا کیبورډ تشریح کوم چې کیبورډ کې څو قسمه بټنې دي، هر یو بټن څه کار کوي. د لپاره ما څو تصاویر اخیستي دي، دلته ما سره یو فولډر دی د کیبورډ په نامه باندې، دلته راځم دغه اول تصویر خلاصوم. هر چیرته چې تاسو لاړ شئ وګورئ، د کیبورډ د بټنو مختلف تعریف کوي تاسو ته، مختلف نومونه هم تاسو ته وایم. هغه سټنډر اساسي نوم چې شی دی د بټنو هغه هم درته وایم. دا چې ګورئ دا هغه سټنډر اساسي کیبورډ دی. زیاتره لیپټاپ کې چې دی کیبورډ تکمیل نه، لکه دا زما لیپټاپ ګورئ دا کیبورډ چې دی نیمګړی دی. د مولوی صاحب کیبورډ چې دی دا تکمیل دی. دا چې ګورئ دا هغه سټنډر کیبورډ دی چې ټولې بټنې لري، دا وګور ټولې بټنې لري. زیاتره لیپټاپونو کې دا بټنې کمی، خصوصا دا نم لاک بټنې پکې نه، نم لاک بټنې په همدې شکل باندې دا ایرو کیز دا نه وي پکې، په همدې شکل دا نورې بټنې دا پکې نشته دي. نو دا کیبورډ چې ګورئ دا هغه سټنډر او پوره تکمیل کیبورډ دی. راځو دغه بټنې تاسو ته تشریح کوم. د ښي طرف نه شروع کوو. دغه بټنې چې ګورئ دا بټنې، دا ګورئ سور لاین شته او کړه دی، دې ته نومیرک کی پیډ ویل کیږي. نومیرک کی پیډ ویل کیږي. دا چې څه کار کوي هغه باندې خبرې کوو، یو ری عموما تشریح کوم. دته دغه بټنې چې ګورئ دا دې کې ایرو کیز هم دي پکې، دا نورې بټن هم دي. دې ته نیویګیشن کیز یا بټن ویل کیږي. یعنې د دې په واسطه موږ کولی شو یو ځینه بل ځای ته لاړ شو، اول صفحې نه دویمې ته، اول لاین نه دویم لاین ته. دې دپاره دې ته نیویګیشن کیز ویل کیږي. دا چې ګورئ اف یو نه تر اف دولس یا اف ون ټو اف ټویلف، دې ته فنکشن کی ویل کیږي. دا هر یو بټن ځان ته یو خاص وظیفه لري. نو چې ته په هغه باندې کلک وکړې هماغه وظیفه ترسره کوي. نو ځکه دې ته ویل کیږي فنکشن کی. او دغه یو نه واخله، یو نه واخله اے بی سی او دا شیان هم پکې شامل چې هلته ګورې، ته یو نه واخله ته دیزی پورې او په همدې شکل دا نورې بټنې. دې ته الفا نومیرک کی ویل کیږي. الفا نومیرک څه معنی؟ یعنی الف با او نمبر. الفا نومیرک ام الف با پکې شته، ام پکې نمبر شته. دا زیاتره موږ د ټایپنګ لپاره استعمالو. چې کله ټایپ کوو موږ دغه الف با نمبر استعمالو. نو زیاتره کسان چې وګوري تاسو دغه بټنو سره زیات بلد، نورو سره بلد نه، ځکه ټایپنګ کې روزمره موږ همدې نه استفاده کوو. او کچیرې بیا داسې نه وای جدای وای، دغه ای نه واخله زیټه پورې دا بټن چې ګوري دې ته الفابیټیکل کی ویل کیږي. یعنی الف با او د دې یو نه واخله تر صفر پورې دا ګوري، او دا مثبت او منفی شي دي. دې ته نومیرک کی ویل کیږي. یو نومیرک کی پیډ دی، یو نومیرک کیز دی پکې. دا ګوري دغه ته نومیرک کیز ویل کیږي. او که دواړه یو ځای کوي الفا نومیرک ام الف با ام نمبر پکې شته دي. او دا بټن چې ګوري دا کنټرول دی پکې، آل دی پکې، اف ان بټن دا ګوري دې ته کنټرول کی ویل کیږي. د دې په واسطه باندې موږ خپل یو پروګرام کنټرولولی شو یا په همدې شکل نور قانون ته سر کولی شو. دې ته څه ویل کیږي؟ کنټرول کی ویل کیږي. نو دې ته نومیر کی پیډ ویل کیږي، دې ته نویګیشن کی ویل کیږي، دې ته فنکشن کی ویل کیږي، دې ته الفا نومیرک ویل کیږي. او دغه بټن ته چې دا ګورئ دې څه دې ته ویل کیږي؟ کنټرول کی. په همدې شکل بل تصویر دې موږ سره تاسو وګورئ، داسې بندوم دې ته چې راشي وګورئ دا به لږ متفاوته دی. هغه نه دا بټن خو ابل زلمونږ ورته وویل چې نویګیشن کی، د دې پوسته باندې نویګیشن کولی شو، یو ځینه بل ځای تللی شو. خو په دې کې چې دي دغه درې بټنې چې ګورئ تاسو، چې یو پرنټ سکرین دی پکې، یو سکرول لاک دی، یو پاس ان بریک دی، جدا کړی دي. دا بټنې، دغه بټنې، دا کنټرول او آلټ او اف ان چې تاسو په کیبورډ کې دی، دا او دا اسکیپ بټن، دې ته کنټرول کی ویل کی ویل دي. کنټرول کی. او دغه دې ځینې وخت دا نمبر چې دی او دا الف با چې دی، شفټ دی، انټر دی، دې ټولو ته ټایپنګ کی یا الفا نومیرک کی ویل کیږي. ځکه دا موږ ټایپنګ لپاره استعمالو. صحیح شوه.
او دا چې ګوري ته خو دغه بټن شری د ته نومریک کی پیډ ورکی ما په خوانې نومې فرق نه کوي او دغه چې ګوري د ته انډیکیټر لایټس ورکی انډیکیټر لایټس د ته پر استعمال کی چې کله یو بټن کلیک یا هغه فعال شي هغه ځای روښانه شي او چې کله بیا غیر فعال کی ګروپ هم بند شي وسر دا غ سټانډرډ نوم دی سټانډرډ کیبورډ دغه دی د ته سوال کیږي نومریک کی پیډ د ته نیویګیشن بټن ورکیږي دا سور رنگ چې لري دا کنټرولو آلټو ایف این او اسکیپو پرنٹ سکرین دا چې ګوري دته کنټرول بټن یا کنټرول کیز ویل کیږي او د خزینه واخله د ایف 1 نه واخله ایف 12 پورې دته فنکشن کی ویل کیږي او دا نور شې دغه دا ګوري دته الفا نومریک یا ټایپنګ کی ویل کیږي بس دا سټانډرډ کیبورډ دی او دا سټانډرډ نومونه دغه ځکه کی هغه نور تغییر تبدیل کړی دی ورپسې بل تصویر دی وګوري دا کو غوري د کی به بل لخم تشریح کړي خدا په خوانه چي دا صحیح ده دلته وګوري دا فنکشن کی ده صحیح ده مشکل نشته پکې دې ته به بل نوم ورکړي غوره کرسر کنټرول کی ده تن ورکړي دلته غوره رنگونه مخ کړي دي ورته نومونه ورکړي دي او دا چې غوري دا دغه بٹن شي دي دې کی به دا کنټرول آل د نو شان نیولې دې ته ټایپ رائټر کی یا ټایپنګ کی ول کی نو هغه نوم چې مخکې ما تاسو ته تشریح کړه هغه کامل دی هغه بٹن صحیح سټانډرډ نمونه دی چې کوم ماده تشریح کړو ته نو تاسو هغه یې زده کړئ پندې شکل دی بل تصویر تر شته اوس وګورئ دې کې زیاتره هغه نمونه چې الته او دلته مشته ګوره دې ته فنکشن کی ول کیږي دا سره بټنې کنټرول بټنې شوي پکې ویني دې ته ټایپنګ کی یا الفا نومریک بټن ول کیږي دا ګوره الفا نومریک دې ته ول کیږي نویګیشن کی صحیح شوا او دې ته ول کیږي نومریک کیپ اٹ او دې ته ول کیږي انډیکیټر لایټس دا سټانډرډ نوم دی لکه بل کوم چنده یو شی دوار سره اوس راځو دې په وظایف باندې شروع کوو ام دا یو کیبورډ پکې را خلاصو ما دا پم دې باندې خبرې کوو دې کې خو هغه نشته دی نمبر نشته دی نمونه نشته دی دا به خلاص کړو په دې بکارو کو نو اول خو راځو دې خوته د خې طرف نه شروع کوو نومریک کی پیډ راځو کورې زیاتره وخت تاسو چې کله بانک ته ځئ بانک والا چې کله لیکل کوي دغه بټن نه استفاده نه کوي دغه نه دی یو دوه درې نه استفاده نه کوي دغه یو دوه درې نه استفاده کوي ځکه د هغې سر کار نمبر سره دی نو د دې ښواله چې دی ولې دې نه استفاده کوي دې نه استفاده نه کوي دا خو تاسو معلومات دی که نه چې یو کلیک یو راځي دوه کلیک دوه راځي درې کلیک درې راځي نمبر چې لیکي دې نه استفاده کوي که تاسو سره دا کیبورډ وګورئ دغه نومر کی پیټ لاړ شي دغه یو نه نه نمبر وګورئ دی پنځم نمبر باندې د یو سمبول دی دا د یو بټن غونډه د یو چې تاسو په نخ کې دا بټن دا په دې خاطر د چې هغه څوک چې بانک یا بل ځکه دا نمبر استعمال هغه ته نقل ورکړي چې ورور ته چې کله کار کوي ګوته په دې ځبانې کې دی دغه ما بینې ګوته دلته راځي او دا بل ګوته شپږ باندې راځي او دا بل سلور باندې هغې چې کله ټایپنګ کوي ګوتې پمدې ځبانې شي دوی ته معلومات کیږي چې زما اوس بټنه دا دغه ګوته مې چې ده په شهادت ګوته مې چې دی په سلورو ده دا بله ګوته چې دی دا په پنځو دا بله شپږ نو کله چې وغواړي نه ولیکي فقط لنډې داسې ځي بره ځي چې کله یو دوه درې لاندې راځي نو په دې خاطر دا استعمالوي دا بټنې نه استعمالوي دلته وګورئ دا بټنې نه استعمالیږي کوم بټنې استعمالیږي دا استعمالوي کار د دواړو یو شی دی دام نمبر لیکي یو نه نهه پورې صفر پورې او دام یو نه صفر پورې دلته خواله داره چې مونږ ته نقل راکوي مونږ په آسان ډېر زر کولی شو نمبر یې زده کړو کوم کسان چې نمبر لیکلو کې مشکل لري دا نمبر دې استعمال کړي اوس مثلا یو دوه درې څلور پنځه شپږ وات نه ډېر په آسانه باندې او که ته اوس شک لري چې ما ګوتې غلط ځکی کښېني دلته یو بټنه ده هغه نښه لري ای تا ته معلوم هېڅ چې کی بوټه ونه ګوري تا ته معلومات کېږي چې زه اوس کم ځګي یم زه اوس کم ځي کې یم څلور پنځه شپږ کې یم کم ځي کې یم یو دوه درې کې یم کم ځي کې یم دا اوات نهه کې یم که چیرې غلط یې لاندې راشه او بالکل هماغه ځي کې یم نو دا تاته نقل درکوي نو تاسو هم چې کله نمبر لیکئ کوشش وکړئ دغه نمبر نه استفاده وکړئ زیاتره وخت تاسو چې کله لیکل کوئ یو پروګرام زه خلاصوم ورډ پروګرام مې خلاص کړم دلته وګورئ زه چې کله نمبر لیکم
دا د دې صفې سایز مې غټ کو لیکل مې غټ کو یو خدای نمبر د چدي جنس دا استعمال کوم دا الفا نومریک نه استعمال کوم دا خو ساده خبر لیکل کیږي ګوره لیکم یو دوه درې څلور پنځه شپږ راځي اس مشکل نشته دی خو که دیزی نه استفاده کوم دیزی نه ګوري یو دوه درې نه راځي ولې نه راځي یعنی مطلب مې دا دی که زه دیزی نه استفاده کوم دا نمبر لیکم یو دوه درې کار نه کوي ځکه کار نه کوي که چیرې غواړې ته د دې بټنو نه استفاده وکړي دلته یو بټنه ده په نوم د نم لاک دا چې فعاله نه اوسي دا کار نه کوي دا چې فعاله کوي تاسو ته دا کار کوي اوس وګورئ زه راځم خپل کیبورډ کې کیبورډ کې مې دا نم لاک باندې کلیک وګوره دا مې فعاله کړه دلته دا لایټ هم ولګېده چې دا فعاله شوه اوس ګورئ د نومیرک کی پټ هغه الفا نومیرک کی بټنو په ځای باندې زه نومیرک کی پټ استعمالوم ګورئ یو دوه درې څلور راځي که نه راځي هلته راځي اوس کار کوي ځکه کار کوي چې ما په دغه بټن باندې کلیک وکړو اوس دا فعال شوې که چیرې زه بیرته په دې باندې دا غیر فعال کوم دی جنا دې باندې کلیک وکړم دا بټن بیا غیر فعال شوې اوس لیکل نه کیږي جنا کار نه کوي تر څو زه الفا نومیرک نه استفاده ونه کوم یعنی الفا نومیرک نه مطلب مې دغه نمبر نه استفاده ونه کوم نو تاسو خو معلومات وشي چې دا بټن څه دپاره استعمالو یو دوه درې د لیکلو دپاره صحیح ده بل مونږ سره دې کې دغه تیر بټن هم شته دی ګوره تیر غوندې دا ګوره اپ ایرو کی ډاون ایرو کی رایټ ایرو کی لیفټ ایرو کی دا مونږ په سیټنګ کې ویلو چې که چیرې مونږ د سیټنګ نه هلته یو آپشن دی چې مونږ وغواړو کیبورډ د ماوس ونه لرو وغواړو کیبورډ نه د ماوس په شکل استفاده وکړو دا چې دی ماوس بره وړي دا ماوس لاندې را وړي او دا ماوس ښي طرف ته دا ماوس چپ طرف ته کم کمپیوټر کې چې مونږ سره کیبورډ ماوس نه وي نو بیا دا مونږ د ماوس په شکل استفاده کوو دا خو پوهیږي چې جمع تفریق ضرب او تقسیم سمبولونه دي که چیرې تاسو چیرته دا استفاده کوئ استفاده کولی شئ د مثال په طور باندې کلکولیټر هم خلاص کړی راغلی رن ته وملیکه چې ماته کلکولیټر خلاص کړه کلکولیټر کې دا د کلکولیټر خلاص شو سمې ولیکه مثلا وملیکه چې پنځه په ځای د دې چې دې ځینې ضرب بټن استعمال کړم د نم نومیر کی پیډ نه استعمالوم ګوره ضرب مې ورته ولیکه ضرب سو ضرب پنځه ایکول ټو پنځه ویشت نو دې ځینې هم تاسو استعمالولی شئ دغه پلس ساین سبټراک ساین دې ته څه ویل کیږي د پلس ساین یا سمبول ویل کیږي د جمع عملیه دې ته سبټراکټ ویل کیږي منفی دې ته ملټیپلای ویل کیږي دې ته ډیوایډ ویل کیږي تقسیم ضرب تفریق او جمع انټر خو تاسو ته معلومه شته انټر تاسو دې ځینې هم استعمالولی شئ دې ځینې دواړه یو کار کې تفاوت نه لري دواړه یو شی دي او بل دلته دا ډیلیټ دی ډیلیټ خو تاسو ته معلومه شته چې غواړي ډیلیټ کوي که لیکل اوسي که هر څه اوسي دې ځینې هم کولی شي او دې ځینې هم کولی شي ډیلیټ کوي مثال په طور دلته زه راغلی یم دې ځکه دا لیکل ما کړي دي غواړم ډیلیټ کړم نو ګوره ډیلیټ باندې کلیک کوم ډیلیټ شو که نه شو هغه پاک شو که نه نو هغه دې دپاره استعمالیږي بل دا صفر خو تاسو ته معلومه شته صفر نمبر درته راوړي چې مثلا چېرته تاسو غواړئ ولیکئ صفر صفر لیکم صفر نمبر راوړي مشکل نشته دی هر یو بټن هر یو پروګرام کې متفاوت وظیفې ترسره کوي زه کوشش کوم زیاتره عمومیت تاسو ته ووایم بل دا چې ګورئ تاسو دلته دې ته ما تاسو ته ویل څه ویل کیږي انډیکیټر لایټ ویل کیږي دا که چیرې زه نم لګ آن کوم دا فعاله کیږي دا ګروپ لګیږي او که چیرې دا بند کوم دا بندیږي که چیرې کپس لاک آن کوم کپس لاک کوم ذکر دی دا بټن کپس لاک ده دا چې آن اوسي زموږ لیکل په غټو حروفو کیږي چې کله زه الف با حروف لیکم په غټو حروفو لیکل کیږي نو که هغه نه دلته ګروپ لري چې ته پوه شي چې دا آن دی که نه دی یعنی کار کوي فعاله دی که نه او دا سکرول لاک چې دی دغه دپاره استعمالیږي دا سکرول نه دی دا چې کله تاسو کلک کړی اوسي فعاله اوسي دلته ګروپ لګیږي که فعاله نه اوسي ګروپ نه لګیږي د نومیر کی پیډ خبرې خلاص شوې دا بټن څه کار کوي سوال لري پکې نشته وو دې ته راځو دا پاتې شو دا ویلې دې کې کومه خبره سوال نشته دی بل راځو دلته ګوره دې ته ایرو کی ویل کیږي بعضې نور کی بټونو کې دلته ویل کیږي نویګیشن بټن او اصلا د دې څلور بټنو نوم چې دی ایرو کی ایرو تیر ته ویل کیږي تیر اپ ایرو کی یعنی چې پورته تیر اوسي ډاون ایرو کی رایټ ایرو کی او لیفټ ایرو کی چې کله زه یو پروګرام کې لیکل کوم دلته وګوره تاسو ورډ پروګرام دا لیکل مې ختم کړو دا مې ختم کړو مې لیکم مساوي آر ان ډي قوس شروع قوس بند دونه لیکل دي اوس که زه د لیکلو منځ کې دلته ولاړ یم غواړم ښي چپ طرف ته لاړ شم په یو لاین کې ایرو کی نه استفاده کوم ایرو کی یعنې ښي طرف ته چپ طرف ته ځي بر لاین ته ځي لاندې راځي اپ ایرو کی ډاون ایرو کی رایټ ایرو کی او لیفټ ایرو کی
سوال نشته دی کی بل دا چې دی زیاتره کم کسان چې اداري بخش کې کار کوي نه استفاده کوي دا بټن چې ګوري دا ایرو کې دا شین نو کچیر ز ام دا ورډ پروگرام کې بکار کوم دلته سو ګر دالیکل زیاته ومه دالیکل می کنټرول ای سلیکټ میکړو کنټرول سی کاپی میکړو کنټرول وی پیسټ میکړو چې زیات شي سو ګوري لیکل اماغه لیکل می چې کاپی کړی راوړی راته تقریبا سدسی په حدود د لس صفو لیکل شو ما سره زه اوس صفی برز کیم کنه اول لاین کیم کچیر تاسو په دې باندې کلیک وکړئ پیج ډاون لکه تاسو کتاب مطالعه کوئ غواړی اول صفی نه دویم صفی ته لاړ شي نو پیج ډاون باندې به کلیک کوئ لاندې لاندې صفی ته وړي کچیر پیج اپ کلیک کی تاسو بر صفی ته وړي دلته اوس وګورئ دا ورډ پروګرام ما خلاص کا فکر کې دا یو کتاب دی زه پیج ډاون باندې کلیک کوم لاندې صفه راځي کنه راځي اے لاندې صفه راځي کچیر پیج اپ باندې کلیک وکم ما بر صفی ته وړي او کچیر تورته وای چې نه څه چلو کا د لاین اول او اخر کې زه ولاړم ما زور تم چیرې انټر میرے سا د لاین اخر ته ما وړي ګوره ها اے په دې باندې کلیک میو کو دا بٹن څه کار کوي دا دا چې دی هوم د لاین اول سر ته میوړي او دا د لاین اخر سر ته ما وړي ګوره تا اوس د اخر کې ولاړم هوم باندې کلیک کو لاین اول سر ته یوړل ما په هر لاین کې چې تاسو ولاړه سګور دی لاین کې ما زه تم چې ما انټر بوزا د لاین اخر ته بوتل مو دا د لاین بره نو کله چې تاسو مطالعه کوي یا یو کتاب وای یا چک کوي چې ګرامري څه اشتباهونه لري دا اقا وخت تاسو زیات استعمالوي پیج داون پیج اپ اینڈ اف لاین هوم اف سٹارٹ اف لاین او اینڈ اف لاین دې په دامن استعمالو بل ډیلیټ خو تاسو معلومات چې چې هم سره کړی غواړي دا ډیلیټ کړي ګوري دا بٹن دا ډیلیټ دا ډیلیټ څه کوي فایل هم ډیلیټ کړي لیکل هم ډیلیټ کړي هر څه چوسی ګور دا لیکل میکړي ته هم دا ډیلیټ کړي ډیلیټ باندې کلیک وکړه څه شو ختم شي کیبورډ نه ډیلیټ شو او بل چې انزرټ دی انزرټ دا بٹن ورډ پروگرام کې کار کوي مثال زدل تلک زره لیکل می کاپی کړو اې دا لیکل می کاپی کړو دیجنه څه چل میکو کاپی میکو دل تراغلم انټر میو کړو زم چې اغه لیکل دل تراوړی ماته یو خدای دې پیس باندې کلیک کوم سکی اغه ماته راوړی خو کچی رس په انزرټ باندې کلیک کوم اغه لیکل هم راوړی اوس کار نه کوي ګوره ول کار نه کوي زکه دا چې دی تاسو به دا فالا کوي مثلا د ورډ آپشن ته زرا زم دلته موږ سره جنرال کې آپشن دی وبخې په اډوانس کې اډوانس کې آپشن دلته وګورئ یوز انزرټ کی ټو پیسټ دلته یو آپشن دی موږ سره اوس په کم ذکر زیات ته پیدا کوم تاسو لږ زرا او سیلا ولاړی دی ځکه ګورئ لاندې راځي لاندې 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 دلته راځي موږ سره نشته دغه بټنه لاندې لاندې راځي دی ځکه شته دی یوز انزرټ کی تاسو وګورئ کمن له تیر شو تاسو متوجي اوسئ ورته نو دلته یو بٹن دی په نوم د چی شي یوز انزرټ کی انزرټ کی ټو پیسټ لیکل یو د قصبرو کې تاسو دلته نشته دی کوم نشته دی کوم نشته دی بالکل دغل تشتخه چې په کوم ځکه تاسو متوجي اوسئ زم د سیو یو لاین پورته زم نو دلته وګورئ دلته دی کوم نشته دی او دغه ځکه کوم نشته دی تاسو وګورئ چیرته دی ها سو شارټ کټ کی دلته نشته برابر ایزوم نو دلته وګورئ تاسو نو دغه ځکه شته چې په کوم ځکه پټ شوی دی زه ورته متوجي نه یم سي ها نو چې کله تاسو هغه فعال کړئ ګوره نه دا نه دی یوز سمارټ کټ ان پیسټ نه دا نه دی دغه دی ګوره اې دا اوس ګوره یوز د انزرټ کی ټو فور پیسټ چې کله تاسو پرې کلیک کړئ اوس ما غلی کلم ما کاپی کړو لیکل می کاپی کړی دي چې زه کله پیسټ باندې کلیک وکم انزرټ باندې کلیک لیکل څه کوي پیسټ کوي کنه پیسټ کوي ته بعض داسې بٹن دي چې هغه د نور بٹن سره یو ځای کار کوي تاسو به یو ځین هغه فعال کوئ او بعضې داسې دي چې په تنهایي باندې کار کوي لکه دا اوس تاسو مخکې وکتو نو بخښنه غواړم زما ستونی لږ ځل نورس خراب دی آواز مې کله کله ګډوډ شي نو دا موږ سره څه شی انزرټ بٹن انزرټ بٹن څه کار کوي ګورې بل موږ سره پرنټ سکرین دی پرنټ سکرین بٹن څه کار کوي کچیر تاسو غواړئ یو ځی تصویر واخلئ صحیح ده یو ځی تصویر واخلئ نو دا بٹن څنګه د پاره استعمالوم د مثال په تور باندې ګورې زدل تراغلم ما سره یو انټرنیټي صفحه دا مې خلاص کړی ده زه یو ځکه غواړم چې لیکل وکم ورډ پروګرام مخلص کړی ورډ پروګرام مخلص کړی غواړم چې دغه ځی تصویر واخلم دا د مکمل صفحه تصویر واخلم چې شیشه صفحه کې پراته دي ما سره نو تاسو چې کله پرنټ سکرین باندې کلیک وکړي هغه سکرین عکس اخلي عکس واغستو اوس که تاسو غواړئ چې مطمئن شي چې عکس اخستې کنه دی اخستې ام تاسو دلته کولای شئ ورډ پروګرام کې پیسټ باندې کلیک وکړي هغه تصویر به تاسو ترولې ګوري هغه تصویر مونږ ترولې عکس اخستې کنه دی اخستې نو کچیر اوس تاسو غواړئ چې دغه ځای تاسو صرف په کار دونه نور نه دی په کار باندې تصویر ډبل کلیک وکړي
دبل کلیک هم چوک دلته دا کرپټ کومه کرپټ په دې معنی دا لنډاوم دا تصویر اے د دې جنس واخلې بروي سو ته دون زیم نه دی په کار زما دام نه دی په کار فقط دون زیم په کار ده بس کرپټ باندې کلیک نور تصویر ختم کو نو پرنٹ سکرین څه کار کوي دی اوزی تصویر اخلي کاغه ویډیو وسی ک انټرنیټي صفحه وسی ک کمپیوټر وسی ک پروګرام وسی عکس اخلي بنجن تصویر پیدا کوي وو پین پروګرام کوم کولای شي مثلا هغه تصویر پست کی هر پروګرام چې تو غواړی غلط پست کولای شي یعنی پست مطلب راوړل چې هغه راوړل شي حالت نو دا د چی شي کارو دا د پرنٹ سکرین بٹن کارو بل مون سره سکرول لاک دی سکرول لاک سره کار کوي ګوري زه ایکسل پروګرام خلاصوم دلته ما سره ایکسل پروګرام شته کچری تاسو په هغه بٹن باندې کلک کړی نه او د ایروکیز په واسطه باندې تاسو په ایکسل پروګرام کې وغواړی خي چپ طرف ته لاړ شي تلای شي ګوري زه ایروکیز باندې رائټ ایروکی ما کلک خي طرف ته یو سل نه بل سل ته ځم ګوري یو سل نه بل سل ته ځي که اپ ایروکی کلک کما یو سل نه بل سل ته بره طرف ته ځي که ډاون ایروکی کلک کم نو لاندې طرف ته سلونه چینج کیږي را چینج کیږي خو کچری تاسو په کیبورډ کې په دې باندې کلک کړی دغه بٹن هم کلک کړی نو بیا څه کیږي نو سلون نه چینج کیږي فقط سکرولینګ کیږي ګورې زه راځم کیبورډ کې ما په دغه بٹن باندې کلک وکړو سکرول لاک مې آن کو اوس چې زه کله ایکسل پروګرام ته راشم په ځای د دې چې زما سلون نه چینج شي ګوره رایټ ایرو کې مې کلک سل نه چینج کیږي فقط سکرولینګ کیږي کم طرف ته صفحه زما ښي طرف ته ځي که چیرې بیا زه چپ طرف ته سکو ایرو کې باندې کلک وکړم نو تاسو وګورئ زما سلون نه چینج کیږي که تاسو متوجه اوسئ که چیرې ډاون سکرولینګ وکړم لاندې سکرولینګ کیږي یعنی مطلب اوس سکرول بار څه کیږي حرکت کوي سلونه حرکت نه کوي نو دا موږ سره د چی شي د سکرول لاک بټن وظیفه پاس او بریک هم په همدې شکل باندې دی پاس بریک کدی زیاتره وخت مثلا یو پروګرام کې موږ کار کوي یو پروسه روانه وي که غواړی چې هغه پروسه بنده کوي په دې باندې کلیک وکړي پاس کیږي یا یو څوک په کمپیوټر کې ګیم کوي ګیم پاس باندې کلیک کی ګیم درېږي د مثال په طور ګوره زه تاسو ته عملي کار کوم راځم دلته سیم ڈی پروګرام خلاصوم سیم ڈی پروګرام خلاص کو دلته زه لیکم ڈی آی آر سلش ایس زور ته دغه ډرایو کې چې څومره سیستم فایلونه دي هغه ما ته وښه انټر کلیک کړه دا لګیا دي دا فایل نه ښې زور ته چې نه دا پاس کړه پاس باندې کلیک کړم ودرېده ودرېده که نه بیا چې کلیک وکړم انټر باندې بیرته شروع شو بیا چې پاس باندې کلیک کړم ودرېږه زه دا مطالعه کوم دا فایل نه دی نه زه مخکې ځه ودرېږه دا بل فایل دا دی یو شی چې مطالعه کوي که نه چې تیز تیز روانې غواړي پاس کې دې دپاره دا موږ استعمالو نو په همدې شکل باندې دا موږ سره څه شو نیویګیشن بٹن رازو د الف نیا پورې دا الفا نم الفا کی خو یا الفابیټیکل کی خو تاسو ته معلومات شه اے بی سی لیکي اے بی سی ڈی دا لیکي پکې صحیح شوه د دې ته ضرورت نشته چې دا تشریح کوم دته دلته بر رازو دا اوسو ګورې دې نه شروع کو دې کې دوه خبرې دې ګورې زه کیبورډ خلاصوم هم دې کمپیوټر کې خپل کمپیوټر کې کیبورډ مخلاص کو ان سکرین کیبورډ ان سکرین کی بورډ مخلاص کدا ګورئ دا بٹن کچیر تاسو شفت نیولای نه پدی بٹن باندې کلک کړئ دا یو نه صفر پورې نمبر د تروړي ګورئ مثال په تور باندې زل تراغلم زه نمبر لیکم شفت باندې نیولای یو دوا درې سلو پنځو شپږ نمبر راوړي خو کچیر زه شفت سره ونی سما بیا سمبول راوړي ګورئ ایکسکلمیشن مارک دې سوال کیږي ایکسکلمیشن مارک دې سوال کیږي اٹ سمبول دې سوال کیږي هاش ول کیږي دې دا ډالر ساين ورکی دې دا پرسنټیج ورکی یا پرسنټیج سمبول نو چې کچیر تاسو شفت نیولای داغه په ځای باندې دابر نمبر نه دي سمبول نه وبخه نمبر نه سمبول نه راوړي او که شفت خوشی کوي بیا تاسو ته نمبر راوړي درته صحیح شو یو کار خدا دی هو چې دې تاسو ول کیږي دې تاسو ول کیږي دا تاسو ته زوایم صحیح ده بل دې ځکه موږ سره تاسو متوجه شئ ټاپ بٹن دې ټاپ څه کار کوي دا نمونه تاسو ته تشریح کوم چې دا اوس دا نوم څه کار کوي مثلا دا چی شی دی دا چی شی دا تشریح کوم خو اول په وظایف باندې خبرې کوم ټاپس کله چې تاسو یو جدول جوړوي مثلا زه تر لازم لیکم نوم صحیح شو بیا ټاپ فاس غواړم فاصله ورکم په ځای دې چې سپیس استعمال کوم یو یو هر فاصله ورکی ټاپ کلیک کوم زیاته فاصله ورکی بیا لیکم فادر نیم صحیح شو بیا ټاپ لیکم پوسټ وظیفه دا کس مثلا لیکم اسلام فادر نیم چیری مثلا لیکم سیف الدین د پوسټ چیری مثلا آی ٹی منیجر په دغه شکل تاسو ټب استعمالوي ټب څه کار کوي فاصله ورکوي بل کپس لاک دی موږ سره کپس لاک کچیری دا فعال اوسي لیکل چې کوي په غټ حروف لیکل کی او چې غیر فعال اوسي لیکل چې کوي
په وړو حروف لیکل کیږي. اوس وګورئ زما کیبورډ کې کپس لاک آن نه دی، زه لیکل کوم لیکم چې اسد په وړو حروف لیکل کیږي، خو که چیرې زه کپس لاک آن کړم اوس مې آن که ګورې اسد لیکم په غټو حروف لیکل کیږي. دا د دې کار دی. ورپسې مونږ سره د شفټ بټن ده. شفټ بټن چې دی په تنهایی هم بعضې وظایف ترسره کوي او د نورو بټنو سره په حیث د کومکي بټن یې هم کار کوي. اول دا چې کله تاسو شفټ نیولی په ورډ پروګرام کې لیکل کوئ نو لیکل به په غټ حروفو کیږي لکه کپس لاک غوندې. ګورئ زه ورډ پروګرام خلاصومه، راغلم بلته مې انټر وکړه، ګورئ ما شفټ پنې کلک نه دی کړی. کله چې لیکل کوم ګورئ لیکل په وړو حروفو کیږي، متوجه یاستئ؟ خو که چیرې زه شفټ ونیسم بیا لیکل کوم نو لیکل به په غټ حروفو کیږي. په همدې شکل باندې که چیرې تاسو شفټ نیولی او دا د یو نه صفر پورې نمبر چې دی یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته نهه صفر دا نمبر استعمالوئ، د نمبرو په ځای باندې به سمبول راځي مونږ ته. ګورئ که چیرې ما شفټ نه نیولی زه لیک نمبر استعمالوم نو یو دوه درې راځي، صحیح ده؟ که چیرې ما شفټ باندې کلک کړی نو د نمبرو په ځای باندې به چی راځي؟ سمبول راځي. هغه نه وروسته بل بټن چې ده مونږ سره کنټرول دی. کنټرول هم چې دی کومکي بټن ده. مثلا که چیرې زه غواړم یو فایل سیف کړم کنټرول اس کلک کوم سیف راغی، که چیرې غواړم یو فایل اوپن کړم کنټرول او کلک کوم اوپن راځي، که چیرې غواړم یو فایل پرنټ کړم کنټرول پی کلک کوم ا فایل ماته پرنټ کیږي. نو پوه شوې؟ او که چیرې کنټرول شفټ سره ونیس آرټ سره ونیسم شفټ سره ونیسم نو ګورئ ماته څه کوي ژبه بدلی زما د کی هغه آرټ شفټ زما په خیال باندې آرټ شفټ دی هغه. نو کنټرول څه کار کوي؟ کومکي بټن نه چې د نورو بټنو سره لکه د شفټ غوندې یو ځای کار کوي. او په همدې شکل باندې بل چې دی مونږ سره چی شی دی، دی ته چې دی ونډو بټن ویل کیږي او ونډو لوګ کی ویل کیږي. ونډو لوګ کی ویل کیږي ځکه د ونډو لوګو د ور باندې دا څه کار کوي؟ دا مونږ ته سټارټ مینو راوړي چې کلیک وکړي سټارټ مینو خلاص کړه بیا کلیک وکړه سټارټ مینو بندوي دته. او په همدې شکل نورو پروګرامونو سره کومک هم کوي. مثلا کومکي بټن هم ده که زه وغواړم چې رن خلاص کړم ونډو لوګ کی آر کلیک کوم ماته څه خلاصیږي؟ رن خلاصیږي. نو دا د دې وظیفه. بل چې دی دغه نه لاندې بل مونږ سره چیرې سپیس خو تاسو ته معلومات څه کار کوي فاصله ورکوي. آرټ څه کار کوي؟ کله چې تاسو یو پروګرام کې کار کوئ کله آرټ باندې کلکی مینوګانې تاسو ته فعاله کوي. ګوره زه اوس مثلا ماوس نه لرم، صحیح ده؟ یو پروګرام کې کار کوم غواړم دلته راشم چیرته د فایل مینو ته راشم نو ماوس را سره نشته نو ډېر په مشکل هغه ماته خلاصیږي. څه کار کوم؟ د کیبورډ نه استفاده کوم. آرټ کلک کوم ماته ټولې مینوګانې فعاله کوي. ماته وایي کوم مینو ته ځې؟ زه ورته یم فایل مینو ته ځم. وایي اف باندې کلک اف مې کلک کړو اوس چیرته ځې؟ زه ورته یم چې ځم ایکسپورټ ته ځم ای باندې کلک وکړه. نو آرټ دومره مهمه وظیفه ترسره کوي. صحیح شوه؟ شارټ کټ کیا نه څه کوي فعاله کوي. په هر پروګرام کې آرټ چې کله تاسو کلک وکړي شارټ کټ کی فعاله کوي. تاسو ته لنډه طریقه د یو پروګرام د استعمال ښیي. بل چې دی دغه نه لاندې بل مونږ سره دی خو ته چی نشته دی بل یو بله بټنه ده چې هغه دیزي کې نشته. زه به د خپل کیبورډ کې وګورم که اوسي تاسو ته وښیم. دا بټن دلته نشته ده. دا بټن وګورئ ډبل کیبورډ وړم ته ودرېږي صبر وکړئ. دیزي کې نشته دی کې نشته دغه بټن ده. دا ګورئ دا دا چې دی رایټ کلک بټن ده. که چیرې تاسو یو پروګرام کې غواړئ رایټ کلک پراپرټیز راوړئ دا ګورئ دا چی دی رایټ کلک پراپرټیز ده. که دا غواړئ تاسو راوړئ نو په دې بټن کلک وکړئ رایټ کلک پراپرټیز مونږ ته راوړئ. سو ګورئ په هماغه بټن ما کلک وکړو رایټ کلک پراپرټیز ما ته راوړله. نو دا دې لپاره استعمالیږي. بل چې دی دغه نه وروسته مونږ سره بل دې خو ته شفټ خو مې ته وویلې انټر مې ته وویلې بیک سپیس څه کار کوي؟ لیکل پاکوي. ګورئ دا سایز مې کم کړو. که چیرې تاسو ځای سلیکټ کړی نه وي مثلا دلته زه کلیک مې کړی ځای مې نه دی سلیکټ کړی که نه نو کله چې زه بیک سپیس کلیک کوم یو یو حرف څه کوي؟ ختموي. که چیرې تاسو ځای سلیکټ کړی مثلا دونه ځای مې سلیکټ کړی دی بیک سپیس سپیس کلیک ټول ختموي دته ټوله ختم کړی دته پوه شو په خبر باندې. ډیلیټ خو مې تاسو ته وویل ډیلیټ څه کار کوي؟ لیکل هم ډیلیټ کوي فایل هم ډیلیټ کوي هر څه ویډیو اوسي آډیو اوسي پکچر ډیلیټ کوي. و شفټ ډیلیټ چې دی بیا بیخي ریسایکل بین نه مباشر ته ختمی دیتا. بل دلته ګوري بعض دوستان وایي چې وبخې زه دا لیکل کموم دونه لیکل ما وکړو دا مې نورم کم کړو. اوس تاسو ته ما مخکې هم تشریح وکړه چې یو خو نمبر دی که نه چې زه دا یو دوه درې څلور هغه باندې کلیک کوم نمبر راځي. که چیرې تاسو ته دا سمبولونه پکاري شفټ باندې کلیک وکړئ سمبول د تړو مثلا شفټ باندې ولی
په دغه بټن کلیک وکم ما ته څه کوي مثبت علامه راوړي، دا منفی علامه راوړي، دا قوس شروع راوړي، دا قوس بند راوړي، دا چې دی د ضرب علامه دا اینڈ ساین راوړي په همدې شکل نور. نو اوس راځو د دې بټنو نمونه تاسو ته کوم چې دا بټنې نمونه چې شي د نمونه دپاره زه څه کوم. راسم دلته ما سره یو پی ډی ایف فایل دی، دا اوس وګورئ، دا پی ډی ایف فایل دی، دې کې د سمبولونو نمونه ټول ذکر شوي دي. دا چې ګورئ دغه بټنه، دا بټنه چپ طرف نه شروع کړی ده، دا بټنه چې ګورئ دلته دوه سمبول دی، یو دا دی یو دا سمبول دی. دې سمبول ته ټایلډ ویل کیږي. ما خپله ډیر کم حالت کې دا زه استعمالوم ټایلډ. مثلا ورډ پروګرام کې کله کله ماته ضرورت شي، که چیرې زه وغواړم چې مثلا داسې یو لاین راوړم، دغه شفت نیسم درې نه زیات دا لیکم، انټر کلیک کړم، ماته هغسې لاین راوړي. وګورئ یو لاین راوړي، ډېر زیات نه استعمالوم زه خپله، ما ډېر نه دی استعمال کړی. په همدې شکل بل ما سره چې دی دا دی، دې ته بیک کوټ یا بیک کوټیشن ویل کیږي. دا ګورئ دا یو کامه غوندې چې دی پکې، دا چې ګورئ دې ته ایکسکلیمیشن مارک ویل کیږي. دا اوس وګورئ دا دا دې ته ایکسکلیمیشن مارک ویل کیږي. صحیح ده، مثلا ته یو څوک غواړ مثلا یو جمله هیجاني جمله اوسي نو بیا اخر کې موږ دا استعمال ورته. بل دا چې ګورئ دا دې ته ویل کیږي آرټ سمبول. څه ویل کیږي؟ آرټ سمبول. دلته خپل هم تشریح کړی دی آرټ سمبول. ګورئ اصلي نمونه ډېر زیات دی، ایم پرسنټ هم ورته ویل کیږي او آرټ سمبول ورته ویل کیږي. ګورئ آرټ سمبول دلته لیکلی، کامن نوم یې چیرې آرټ سمبول دی. بل دا چې دی دې ته هاش ویل کیږي. ګوره هاش هم ویل کیږي، پاؤنډ هم ویل کیږي، شارپ هم ویل کیږي پکې، خو اصلي نوم یې چیرې دی؟ هاش دی. او دا چې ګوري دې ته پاؤنډ سمبول ویل کیږي، دا پاؤنډ سمبول دی. دیز کې شته که نشته نه پوهېږم، دیز کې نشته پاؤنډ سمبول. دا زیاتره وخت تاسو چې اکسل پروګرام کې کلریکل کوو یا غځینه سمبول نه چې انزرټ کوي هلته راځي پکې. او هغه نه وروسته چې دا ایرو سمبول دی، ایرو ایرو کرنسی نه ده، دغه سمبول دی. دې ته چې دی ډالر ساین ویل کیږي، ډالر ساین. او په همدې شکل دا نور ساینونه دا موږ ته په درد نخري نه کیبورډ کې شتري. دا چې ګورئ د پرسنټیج سمبول ویل کیږي، دلته وګورئ پرسنټیج سمبول ویل کیږي. او په همدې شکل دا چې ګورئ دې ته کیرټ سمبول ویل کیږي، کیرټ. او بل چې دی ورسره موږ سره دا چې ګورئ دې ته مختلف نمونه اخلي. بعضې کسانو ته اسټریک ویل کیږي، اسټریک ورته ویل کیږي، بعضې ورته سټار ویل کیږي. صحیح شو، بعض ځایونو کې ملټیپلای ویل، ملټیپلای څه ته ویل کیږي؟ ضرب ته ویل کیږي کنه، ملټیپلای سمبول ته ویل کیږي. او دا چې ګوري اوپن پرنتیسس دې ته ویل کیږي، قوس شروع اوپن پرنتیسس دې ته ویل کیږي، کلوزنګ پرنتیسس دلته راغلی ګوري اوپن پرنتیسس او کلوزنګ پرنتیسس دې ته ویل کیږي. دا چې ګوري دا دا منفی علامه ده، که چیرې تاسو شفت ونه نیسئ انډرسکور راځي، انډرسکور ایمیل کې موږ استعمالو. وګورئ مثلا زه چاته خپل ایمیل چاته لیکم، زه لیکم آی، لیکم آی صاحبزاده انډرسکور اوبخی، انډرسکور انډرسکور دخه دی اوبخی، شفت شونی سے انډرسکور راځي، دا لاندې لاین چې دې ته انډرسکور ویل کیږي. او که چیرې د ستنا شفت نه بغیر دا ونیسي دې ته ډاش ویل کیږي، ډاش. صحیح شو، یا سبٹریکٹ سمبول هم ته ویل کیږي. نو دلته دای تشریح کړی دی، اوس وګورئ دا چې دی هایپن هم ته ویل کیږي، ډاش هم ته ویل کیږي، ماینس هم ته ویل کیږي، او سبٹریکٹ سمبول هم ته ویل کیږي. او دا چې دی انډرسکور مخکې مشته تاسو ته ویلي، دې ته پلس ساین ویل کیږي، دې ته اکول ټو ساین ویل کیږي. صحیح شو، نو ډېر زیات نور بټن شان مشته موږ سره، خو تاسو ته چې استعمالیږي دغه استعمالیږي تر دې پورې دا شان چې راغلي ګوره. صحیح شو، دې ته باک سپیس ویل کیږي. دغه لاین چې ګورئ دا لاین، دا لاین پاتې دی، دا لاین څه شو؟ دغه دی نوم دی، دې ته پایپ سمبول ویل کیږي، یا ورټیکل بار هم ورته ویل کیږي. راځو د اف یک اف ټو په بټنو باندې زر خبرې کوو چې وخت هم کم دی. صحیح ده، اسکیپ خو پوهېږي تاسو غواړئ یو پروسه ختمه کړئ. مثلا زه دلته راغلی یم، ورډ پروګرام مې خلاص کړی دی، دلته راغلی یم، یو فایل سیف کوم، د مثال په طور باندې سیف باندې مې کلیک وکړو، یو فایل سیف کوم. که غواړئ دا پروسه ختمه کړئ تاسو اسکیپ کلیک، یا پروسه څه کوئ؟ ختمې، بیرته تاسو د زین ډایلاګ باکس نه وباسي، یعنی یو پروسه کینسل کوي دته. اف یک چې دی دا په هر پروګرام کې، په هر ځای کې، په دې باندې چې کلیک تاسو ته هیلپ خلاصې کومک،
مثلا زه وورد پروگرام کې اف یو باندې کلک ماته کومک صفحه خلاصي صحیح شوه. دلته د دې ټولو سمبولونو هغه معناګانې ما د اف 1 نه اف 12 پورې په انټرنیټ کې سرچ کړي شته. دلته سره اف یو څه کار کوي دا مونږ ته هیلپ خلاصي کومک راوړي راته. وګوره وورد پروگرام ما خلاص کړی که نه. دلته ما اف یو باندې کلک وکړو. اف یو باندې چې تاسو کلک وکړو ګوره هیلپ راغی کومک راته راغی خلاص شو. نو هر پروگرام کې اف یو څه کار کوي هیلپ راوړي مونږ ته. بل اف 2 د اف 2 چې دی فایل رینیم کوي. مثلا زه دلته راغلم ما سره دلته ډیسکټاپ کې فولډر د چیش په نامه باندې کیبورډ په نامه باندې غواړم دا رینیم کوم. طریقې څنګه ده؟ رایټ کلیک کوم دلته رینیم کلیک کوم. که شارټ کې نه استفاده کوي په هر کونج کې چې اوس اف 2 څه کوي رینیم کوي. یا ګوره هغه رینیم کوو څه لیکي دغه په ځای باندې زه لیکم ورته یم ډیټا دا مې ولیکه ورته. نو اف 2 څه کار کوي مونږ ته هغه فایل مونږ ته رینیم کوي. بل دغه نه وروسته بل مونږ سره چې دی اف 3 دی. اف 3 مختلف کارونه ترسره کوي. که چیرې تاسو په ورډ پروګرام کې استئ یا بل ځای کې استئ اف 3 باندې کلیک وکئ دا تاسو څه کار کوي زیاتره وخت چې دی کوم شی چې تاسو اخري ځل ترسره کړی هماغه هغه کوي. لکه فاینډ کې وګورئ هماغه تکراری زلته اف 3 باندې کلیک کوم اوس ګورئ بخنه وړ زه دلته راغلم یو شی مې فاینډ کړ کنټرول اف باندې کلیک وکړو. نو یو دغه دلته راغلم دې ځای کې فاینډ ته راغلم ګورئ اډوانس فاینډ کې ما ورته ویل ماته څه پیدا کا زه ورته دیز کې ماته پیدا کا هیلپ ویډیو په کار پیدا کا ماته ویډیو ګوري دای پیدا کوي کنه پیدا کوي ویډیو پیدا کړ کنه بر عدل تر اخلمه دیز کې کلیک کوم مال ویډیو پیدا کوي دا ویډیو دا خو اس کچې اف 3 کلیک ما هغه اخیری کمانډ څه کر کې مونږ ته تکراری راته اما هغه تکراری راته ته سو ګوره خپل ایم لیکلې او کچېری تاسو often open a search feature for many زیاتره پروګرامونه کې تاسو اف 3 کلیک کوئ ګوره لکه ورډ پروګرام هغه وینډو خلاصوم دلته داخله سومې دلته کچېره زه اف 3 کلیک کوم دغه سرچ نه دی داخله سي ماتره اف 3 میک کلیک وکړه هغه سرچ راغی کنه هغه ګوره سرچ راته خلاص کړ. دلته ولاړی ما اف 3 باندې کلیک کوم سرچ خلاص یې راته. او بعضی نور پروګرامونه کې اف 3 څه کار کوي اخیری کار تکراری تاسو کوم کار کړی هغه تکراری دی ته. او سره مونږ سره بل چیرې اف 4 دی. اف 4 خو تاسو ته معلومات تک پته نیم کار کوي او نور سره کوم کوم دی. کچیر الټ اف 4 کلیکم پروگرام بندي ګور الټ اف 4 کلیکم کمپیوټر پروگرام بندي. کچیر تاسو غواړئ وین کمپیوټر مې خي بند کړئ دلته ولاړ سي الټ اف 4 کلیک تاسو دا وینډوز شټ ډاون بٹن راوړي. باز کسانو استاد کیبورډ نه غواړم کمپیوټر بند کم الټ اف 4 کلیک دلته بچیو کې شټ ډاون اس کلیک شټ ډاون کیږي تاسو کمپیوټر. او په همدې شکل بیا نور کارونه هم تر سره کوي. مثال په تور څنګه نور کارونه دلته ګور لیکلي الټ اف 4 کلیک دا کار کوي. نو په همدې شکل باندې کچيري اف 5 تاسو کلیک کړئ. اف 5 خو تاسو ته معلومات شته دی زیاتره براوزرونه براوزر مثلا دا یو براوزر دی ګوري دلته زراغ لمه ما یو انټرنیټي صفحه خلاص کړه دا ګوګل می خلاص کړه. ګوګل صحیح کار نه کوي. کچيري تاسو غواړئ دا ریفرشي اف 5 کلیک کړئ. اف 5 څه کار کوي ریفرش کوي ګوره دلته ریفرش اوس ولاړ دی کنه. اف 5 کلیک کوم بیا ریفرش کوي. او په کمپیوټر کې کوو صحیح کمپیوټر کې تاسو کمپیوټر ریفرش کوي. اف 5 څه کار کوي تاسو کمپیوټر ریفرش کوي تازه کوي. په همدې شکل مونږ سره بل شي دی لګ درس پاتې د ورخه کې گیمه ښه. بل چې مونږ سره اف 6 بٹن ده. اف 6 بٹن څه کار کوي؟ کچېری تاسو غواړئ ګوره زدل تاسو دی ځکه مته نه زما کار سره دی ځکه دی غواړئ دی درس بار تر شي د دې مثلا ګوره دلته ما ګوګل خلاص کړی کنه ګوګل مې خلاص کړی دلته ولاړې ما زه غواړم د دې په ځای باندې بل شي خلاص کما غواړم دی درس بار تر شي مې دی ځ تر شي منو اف 6 باندې کلیک وکي درس بار راغی چی شي خلاصې ضرورت هم د دې په ځای باندې ازادي رادیو خلاصوم یو بل شي اډرس کلیک کړئ کنه د دې لپاره موږ استعمالو اف 6 استعمالو. نو زیاتره وخت یعنی تاسو چې شارټ کټ کې زده اوسئ تاسو یو کار چې پلس تخو کې یا یو تخه کې تر سره کی بل موږ سره د کیبورډ کې بل شي اف و دی. اف و هم مختلف کارونه تر سره کوي. کچې ورډ پروګرام کې وسمه مالیکل کړي ته غواړي چې کمپیوټر دا چکی چې په کوم ځای کې خو به ما اشتباه کړی نه سپیلنګ چکی اف 7 کلیک سپیلنګ چکه ګور ماته دا ګور ته غلط لیکل دي دا اصلاح کدا د سې صحیح راځي دا غلط دتا چې لیکل. نو ارزې کې چې مختلف وظیفې تر سره کوي په همدې شکل باندې اف 7 دی. اف 7 کې چې تاسو کله کمپیوټر چلانوي اف 7 کلیک تاسو کمپیوټر سیو موډ کې خلاصي. بعضی وخت کې تاسو کمپیوټر نه خلاصيږي وي مشکل لري. نو چې کله کمپیوټر تاسو چلانوي لغه تور صفه چې راځي ال اف 7 کلیک سیو موډ کې تاسو کمپیوټر خلاصيږي. نو اف 8 زیاتره وخت د لپاره موږ استعمالو. بل اف 9 دی. اف 9 څه کار کوي یو ډاکومېنټ کې ولاړ وړ ډاکومېنټ کې اف 9 کلیک ګوري دلته وړ پروګرام کې چې زه په اف 9 باندې کلیک کوم دا ریفرش کوي. خو کچيري دا پروګرام دلته ګوري کمپټیشن ما خلاص کړی دی باندې زه کلیک کوم اف 9 کلیک کوم زما دا ریکارډ بندي
سٹاپ کئی گور پاس کئی ہے دلتا اس گورا اس ریکارڈ کئی بیچ پدی کلک کما بیت ریکارڈ شروع شو نو ایف نائن بٹن چھلی مختلف زین کی مختلف کارو نہ کئی ایف پلس تے ایف پلس پانے کلک کم دا پروگرام چلن کڑے دے ایف پلس چھلی ڈائریکٹ زما ریکارڈ بندئی سکار کئی زما ریکارڈ بندئی نو زنہ کم چھ ایف پلس پانے کلک کم چھ کلک مکو ریکارڈ زما بندئی نو پدی خاطر زدا پردم دسی بل چھلی من سر دغن لاندے ایف 11 دے ایف 11 سکار کئی کغواڑے دا اس گور دا زما خلاص کڑے کغواڑے دا فل سکرین شیدا دا انٹرنیٹی صفحہ ایف 11 کلک فل سکرین کی ماتکی دیوچی شی تصویر اخلی غواڑے دا نور شیان سر رہنی شی فل سکرین ریشن دے بار بیا ایف 11 کلک اگس گئی ختم ہی درتا پندے شکل من سر ایف 12 دے ہر پروگرام کی دا متفاوض ہے کہ فل کلک ماتا سیوز رڑی گور ایف 12 میں کلک سیوز رتا اوستو نو دا من سر د کی بورڈ بٹن او داغ تشری کبیان تاسو کم سوال درودلا کولا شی بل درس کی ما سره سوال شریک کیو کم دوستان چې زما ویډیو یوټیوب کی ګوري کم سوال تاسو سره نظر کولا شی دی ویډیو لاندې خپل نظر ما سره شریک کړئ.